سلامونه لندن کې د بي بي سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت خرغلې نننې خبرونه کوم د بي بي سي د ځوان خبريال احمد الهام ملای خاور ته وسپارل شو د بیګاش په یو ترافیکی پیخه کې د یو څلور کلونو پامر مر شو یا تسلیم شي او یا عمره په داس حال کې چې پر موصل د حکومتي ځواکونو کړي تنګي د شورپکو ته د عراق د لمړي وزیر پیغام 9 میلیارد ډالر دغه خرګوټو کلیو د بیا رغونې لګښت ارزول شوی چې د ایتالیا تر ټولو ځواکمنې زلزلې ویجاړ کړي خبرونه کې پر دې سربېره لا ایورست غلسره یو خطرناک دان چې د نیپال پاوځ وش کړی دی مخې لسیلابونو د ښکته پرتو مینو ورسونو ساتنه ده او هند کې خزو ته د دې لار هوارای چې د پړونی نه پر سره ول واک ولري د هندوانو مهم مسلمانانو ملاتړ یې خپل کړی جوړ په خیر نړۍ دا وخت کې پر دې سربېره بیلابیل لنډ خبرونه لرو د لوبو سپورت له پرمختیا او مهم خبرونه هیله ده د خبرونه تر پایه را سره اوسئ د بی بی سی خبريال احمد یما شیرزاد نن کندوز کې د جنازې مراسم ورسته خاورو ته وسپارل شو د پرون له کابل کندوز ته پر لار بغلان کې په یو ترافیکی پیخه کې مړ شوی وو خبريالانو د ځینو رسنیو استازو او یو شمېر لوړپوړو حکومتي چارواکو د احمد یما شیرزاد مړینه د افغانستان خبری ټولنې لپاره یو تاوان ګڼل دی احمد یما لیولسیز را په دی خو د بی بی سی پښتو او دری څنګه لپاره کار کاوه او شمالي کندوز ولایت کې میشتو ودانی د هغو لسهو ودانیو لشمیر څخه یو ده چې د امریکای هیواد لخوا پر میلیونونه ډالر لګښت راغلی هغه غک چې نور غلی شو د خبریالۍ د ډګر یو بل ډیوه چې له نړۍ یې سترګې پټې کړې احمد یما بی بی سی د بغلان ولایت زندان احمد یما شیرزاد د محمد اکبر زوی د 1450 لمریز کال کې وزیږید خوانځي څخه لفرغیدو وروسته د کندوز ولایت د پښتو ادبیاتو له پوهنځي د لسان سند واخست او ماستری په نړیوالو اړیکو کې وکړه احمد یما شیرزاد یو لسیزه بی بی سی کې د خبريالۍ دنده تر سره کړه په دې لړ کې له شمال ختیز ولایتونو نه ریپورتونه په پښتو او دری ژبه ورکړل د خبريالانو د ملاتړ کمیټې غړي او همکاران یې د بی بی سی په انګړ کې د یما روح ته د دعا ویلو په پار سره راغون شوي زړونه یې ډک دي ډیر څه د ویلو لري زه او د ژورنالیزم د کورنۍ ټول غړي سخت دردولي او ټکانې ورکړي نور به د کندوز بغلان او تخار په فرهنګي بندرونو کې د چاستر غل یما شیرزاد نس وزي چې د مجلس ته آداب نه بهر خبرو کی هر یو د یما سره خپل ګډي خاطري د کاغذ پر مخ انزور کړي بی بی سی او ډیر تکړه پیاوړی او زړول خبريالو هیڅ کلم کار نه پټي دي کار ته تل ملا ورکولا او کله به چې موږ په غږ وکړ دی به تیارو کله به نه ویلې چې زه ناروغ یم یا کار نه شم کولی که به کندوز کې نه وو له کندوز لرې به موږ ته کار کوو په تخار کې د بدخشان د مزار شریف د بغلان د خپله د کندوز په وروستۍ پیښو کې موږ ته ډېر ښه له موږ سره ډېره ښه همکاري وکړه ډېره ښه ملګرتیا وکړله یما د یو پیاوړي خبريال تر څنګ ټولنیز فعال او په کندوز کې قومي مشر هم وو احمد یما یو څلوېخت کلر و چې ومړ له هغه کونډه میرمن او شپږ ماشومان پاتې شول یما تیر ماښام له کابله د کندوز په لور روان شو خو دا ځل یې سترګې په خپل انګړ ونه لګېدې سفر یې د هیلو په څیر نیمګړی پاتې شو آریا احمدزی بی بی سی کابل احمد یما شیرزاد یا احمد الهام لایوی لسیز رئیس د کندوز او شمالي ولایتونو پیښه څارلې او بی بی سی ته د سیمې خبر نور کول امال تسلی د په ګمارنه کې رول لري چې اوس لنې کمرغه را سره په سټوډیو کې دی امال لمړی چې مو احمد الهام په کار ګماره څنګه مو موند اغلبا د 2000 پرژم کال روسي میاشتې موږ غوښتل په کندوز کې خبريال ولرو
ګن ځوانان راغلل چې هغه کارته غشتنلیکونه سپارلی وو. یو هم پکې احمد یما الهام وو. دای ځوانو ډیر دروندو نسبت خپل عمر ته د چلند ډیر سنگین او کمین وو، او په شونډو کې تل مسکای وو. کرشتر ته په اوله شپه ما داسې احساس وکړ چې دی شاید خبریالۍ ته ښه نه وي، ما ته لا ډیر عاجز ښکاره شو. لیکن دی له خلکو سره په چلند کې ډیر ښه وو، په تماسونو کې ډیر ښه وو، او د ته چې مې کله وویل چې ته به له موږ سره کار کوي، د ده مننه په دې بڼه وه چې خوشحاله یم چې د کندوز د خلکو لپاره به د کندوز د خلکو خبرونه به نړیوالو ته ورسوم. خوشحاله یم چې د کندوز د خلکو خبرونه به نړیوالو ته ورسوم. کندوز یو ډیره په د تیرو څو کلونو کې د خطرناک سیمه وه، پېښې هلته کې جګړه وه. دغه راز نه یوازې کندوز بلکې ټول دغه سیمه چې د رپورټ ورکوه په سختو شرایطو کې د رپورټ ورکوه، یعنی سختو حالتونو ته غاړه کې وه. همداسې کار پسې هم یعنی شاله وو، یعنی په سختو شرایطو کې ډېر زیات دی. نه یوازې د کندوز بلکې د تخار، بغلان او بدخشان سیمې هم څارلې او په غوڼه رپورټونه ورکول. د دې لوی کمال دا و چې له خلکو سره چلند ډېر شو، له خلکو سره تماسونه ډېر شو. دی به عموما له مسایلو تر ټولو مخته خبرېدو، نه یوازې دا چې خبرېدو، دی او مخته ژورو ته ورسېدو او دی پرې پوهېدو چې خبره څه ده. او دا هم تر ډېره د ده د چلند او له خلکو سره د اړیکو برکت و. او نه یوازې د بی بی سي پښتو دري ته رپورټونه ورکول، بلکې انګلیسي ته یې هم کله ناکله رپورټونه کول، د تلویزیون باندې هم د ده رپورټونه ول، په آنلاین باندې هم او په راډیو باندې هم. احمد یما الهام چې نور به غږ نوی را سره، نو ډیره زیاته مننه یمال پسرلی را سره په اړه خبرې کولې. راځي خبرونه کې هم یو څو نور لاندې خبرونه واخلو. پاکستان کې حکومت مخالفه مشر عمران خان سبا د پلازمین اسلام آباد د تړلو له پلان تیر شوی دی. د حکومت ضد لاریونونو مخه د حکومت د فساد پر وړاندې احتجاج و، خو مخالفان بیا پر همده تور لګوي چې د ځواکمن پوز له لا نورې پیاوړتیا سره مرسته کوي. سترې محکمې اوس له لومړي وزیر نواز شریف او له کورنۍ غوښتي چې له مالي حالت سره په تړاو یې د شویو ادعاو لیکلی ځواب وروسپاري. هیلری کلینټن ټینګار کړی ګنې باوري ده د نویو موندل شویو برېښنالیکونو په اړه د اف بی آی پلټنه به دا خبره سپینه کړي چې داسې کومه ستونزه نه لري چې ځواب یې دی باید ووایي. نظر پوښتنې ښایي د اف بی آی نوې پلټنه له اعلان وروسته یې د سیال جمهوري پال ډونالډ ټرمپ ملاتړ زیات شوی دی. یو مهم او اوښتونکی ایالت شمالي کارولاین ده چې دواړو نوماندانو پکې د رایو خپلولو په مخه سختې هلې ځلې کوي چې ښایي د ټاکنو د پایلو لوری وټاکي. د کولمبیا ولسمشر خوان مانویل سانتوس برتانیا ته پر خپل لومړي سفر راغلی دی. د ملکې له لوري به له تشریفاتي هرکلي وروسته دی له لومړي وزیر تریزا می او وزیر تریزا می او د بهرنیو چارو له وزیر سره خبرې کوي. ولسمشر سانتوس له فارق یغانو سره د سولې تړون ته د رسیدو پر سر د سولې نوبل جایزه ګټلې ده. یو نړیوال فعال چې غواړي بې وزلو هیوادونو کې د داسې ښځو او نجونو شمیر زیات کړي چې د میندوارۍ د مخنیوي عصري وسایل کاروي خپلې موخې ته رسیدو کې پاتې راغلی دی. د 2000 کال کورنۍ پلانونې په نامه د فعالیت هیله دا ده چې اتو کلونو کې 180 میلیونو ښځو ته ورسیږي، خو څلورو کلونو کې دوی یوازې 1.5 میلیونو ته ورسېدلی دي. په داسې حال کې چې د عراق حکومتي ځواکونه د موصل چاپیر خپله ولکه ټینګوي، د دغه هیواد لومړي وزیر د داعش وسلوالو ته ویلي یا د تسلیم شي او یا د ومري. حیدر آبادی ویلي اورپکی د تیښتې هیڅ لار نه لري. تر دې مهاله د موصل خلاصون دغو عملیاتو کې سلګونه ځواکونه ښیل دي چې د امریکا په مشرۍ ائتلاف د هوایي بریدونو ملاتړ هم ورسره دی. د بی بی سي یان پانل هم د عراق له ځانګړو ځواکونو سره ملګری وو. دا د یو خار لپاره نه بلکې د ټول هیواد جګړه ده. عراق د کلونو کلونو جګړې دړې وړې کړې. ډیرو تمه لرله چې دا سرتیری به د نورو کرخو سرتیرو ته انتظار وکړي، خو دلته داسې څه ونه شول. بی بی سي په داسې حال کې د عراق ترهګرۍ ضد ځواکونو سره مله شوه چې هغوی له اسلامي دولت نومې ډلې نه د وروستي خار نیولو په لور روان شول. په تیرو څو ورځو کې پر دوی د اورپکو له خوا بریدونه شوي ول. په همدې جګړه کې خپل لسګونه ملګري له لاسه ورکړل.
جګړه ورو ورو د داعش مرکز ته نږدې کیږي. څومره چې دوی پرمختګ کوي د هغوی مقاومت هغومره ډیریږي. له دوه کلنې جګړې وروسته داسې ښکاري چې دغه کړکیچ کوس یو پریکنده پړاو ته رسیدلی. ډیرو داسې انګیرله چې دغه ښار به اورپکو ته پرېښودل شوی وي، خو د تړلو دروازو له شا او له لارو او کوڅو په لسګونو ترهېدلې کورنۍ راڅرګندې شوې. دوی د ښکېلو ډلو ترمنځ له کلونو راهیسې ایسار پاتې ول. زه ډیر زیات خوشاله یم، سیما او خلک مو دواړه آزاد کړل. او بالاخره له دې ځایه څه باندې یو کیلومتر لري د اسلامي دولت نومې ډلې د خلافت زړه پروت دی. دغلته اوسیدونکي خلک د شیبک توکم نه دي، دوی د ګڼو یرغلګرو لخوا ځپل شوي دي. د خدای شکر دی چې له داعش نه خلاص شو. خوراک او څښاک لپاره مو هیڅ نه درلودل، ډیر بد ژوند مو درلود. ښځو ته یې ویلي وو چې د باندې مو وځئ که نه سرونه مو غوڅوو. دلته همدارنګه فرقوي ستونزې هم شته. همدغلته د سوله ییز ژوند لپاره داسې یو پلان ته اړتیا ده چې له جګړې وروسته به څه کیږي. دلته ډېرې کورنۍ بې کوره شوي او ډېرو خپل ژوند له لاسه ورکړی، خو اصلي جګړه لا هم پای ته نه ده رسېدلې او را روانه ده. له عراق نیپال ته چې پوز پکې له ایورست غره سره یو خطرناک ډنډ تش کړی دی. چارواکي وایي دا نړۍ کې د خپل ډول یوه ډنډ تشولو او وچولو کې د مځکې له مخې تر ټولو لوړه پروژه ده. دا کار تر ډنډ لاندې سیمو کې د مینو او اوسیدونکو وګړو ساتلو او هم د سیلابونو مخنیوي لپاره ډیر مهم و. بی بی سی د نیپال له حکومته د دغه کار ځانګړي انځورونه ترلاسه کړي دي. د نیپال شیرپانو میملایان برا د کندو تر کندلو وړاندې دودیزه دعا کوي. د نیپال پوځیالو تکو 15000 متر لوړ د دغه کار لپاره اړین وسایل وړي دي. د اجماع جهیل ته نږدې له هوا دا غرنۍ سیمه آرام ښکاري، خو اوبه خطرناک دي. ساینسپوهان وایي نړیوالې تودوخې کنګلونه ژر اوبه کوي او ډنډونه ژر ډکېږي. دا کار ځکه مهم دی چې د غرونو په لمنو کې خلک له سیلابونو خوندي ساتي. دوی د اوبو لویه کاسه جوړه کړې او د جهیل اندازه یې 3.4 متره رټیټه کړې ده. چارواکي وایي د اوبو د ډب کولو دغه تجربه به د هیمالی په جهیلونو کې د خطر د کمیدو لپاره هم وکارول شي. اوس هم لږ دمه خو بیرته رسنیږو، راسره اوسئ. د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت یو ځل بیا هم ستریم شي. د نن د سر خبرونه مو د بی بی سی د ځوان خبریال احمد الهام مړی خاورو ته وسپارل شو. د بیګاش په یو ترافیکی پیښه کې مړ شوی وو. د رسنیو استازو او یو شمیر لوړپوړو حکومتي چارواکو د احمد یما شیرزاد مړینه د افغانستان خبری ټولنې لپاره تاوان ګڼلی دی. یا تسلیم شي او یا ومرئ. په داسې حال کې چې پر موصل د حکومتي ځواکونو کړۍ تنګیږي، داعش اورپکو ته دا د عراق د لومړي وزیر پیغام و. د ایټالیا زلزلې چې له 1900 کال راهیسې تر ټولو ځواکمنه وه، له 15000 زیات خلک بې کوره کړي دي. څه د پاسه 4500 یې هوټلونو ته لیږدول شوي. په داسې حال کې چې 10000 نور یې د بیړنیو چارو مرکزونو کې میشت دي. له نیکه مرغه زلزله کې څوک وژل شوي نه دي، خو نور سیاه ښار او شاوخوا سیمو کې پراخه ویجاړي اړولې ده. هغه ځای ته چې پرېیښی وو اندېښمن سفر، مجبوره دي پر لار ځای ځایګی ودرېږي چې سړک پاک کړي.
بلاخره هغه موندل چې لټول یې. ایتالیایی شپانه بیرته له خپلو څارویو سره یو ځای شول. همدا یې روزي ده. انجلو خپله رمه پیدا کړه خو کور یې بیرته ترلاسه نه کړ. ما تیره اونۍ رمه دلته راوسته. میږې پاس د هغې غونډۍ شا ته تلی شي، ها خوا تلی شي. دا لویه سیمه ده، نو ډېر خواشینه یم چې پلورم یې، خو دلته هیڅ څوک نه دي پاتې، نو بله چاره نه لرم. له 1981 کال راهیسې د ایټالیا تر ټولو زورورې زلزلې 15,000 خلک بې کوره کړل. د سپورت ځایي لوبغالي په لنډمهالو پناه ځایونو اړول شوي. چارواکي اټکل کوي چې د ورانو شوو ښارونو او کلو بیا رغول به 9 میلیارد ډالر وغواړي. موږ پراخ پلان لرو چې خورا پراخ ګامونه غواړي. موږ باید د حالت په جدیوالي پوه شو. د ایټالیا زړه بیخي بد ځپل شوی. په ویجاړیو کې د سینټ بینډیکټ کلیسا هم شامله ده چې 600 کاله مخکې جوړه شوې وه. دا زموږ کلتور، کیسه او زموږ ریښې دي. د کلیسا نړېدو بیخي ډېره خواشینه کړم. داسې ولکه د کیسې پای. پر دې غرنۍ سیمې به لمر راخیژي، خو ژمی را روان دی او دوی به نورو کیږدیو ته اړ وي. له کرسمس وړاندې به کانتینران راوستل شي. پسرلی مهال به دا خلک لنډمهالي لرګین کورونه ولري، خو په اوږد مهال کې لویه ننګونه د دې ښارونو او کلو چې ثابته شوه دې ډول حالت سره مقاومت نشي کولی خوندي ساتل دي. خبرونه کې یو ځل بیا یو دوه لنډ خبرونه راخلو. د بشري حقونو د څار ډلې هیومن رایټس واچ د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې د ښوونځیو سوځولو عملونو د پای ته رسولو غږ کړی دی. تیرو څو میاشتو کې 15 ښوونځي سوځول شوي دي. له هغه راهیسې چې د جولای تر لومړیو د بلتون پالو په پلوۍ د نارامۍ پیل شوې، د زده کړې هیڅ ټولګی هم نشته. پولیسو 10 کسان نیولي دي. حکومت او بلتون پالو د دغو بریدونو د پلې ګوته یو بل ته نیولې ده. د سمی همکاري سازمان مشر لخپل دند استعفا کړی ده. اياد مدني یوازې څو ورځې له هغه وروسته استعفا وکړه چې د ولسمشر عبد الفتاح السيسي په اړه له ټوکي وروسته مصري چارواکي په غوسه کړل. د وروسته بیا بخنه غوښته او ویلې چې خبرې د سپکاوي سنیت نه وو. د اسلامي کانفرانس سازمان ویلي اياد مدني خپل دند د روغتیايي لاملونو له مخې پریښې ده. د افغانستان د فوایدامه یا ټولګټو وزارت ویلي د پخو شویو سړکونو 40% بیرته ویجل شوي دي. دا چې علت او لامل څه دی په دې اړه د بی بی سي پښتو مخامنۍ راډیو خبرونه اوریدای شي چې نن پکې ابراهیم امیری درسره ملګری دی. دا خبرونه هر ورځ د کابل پرونیمو او د پېښور پر اتو بجو پیلېږي. نو هیله ده وایوري خبرونه کې د لوبو سپورت خبرونو ته هم وار ورکوو. ورزو لمړی کرکټ ته کریګ بریټویت د ویسټ انډیز لپاره د خوندوره سلیزه وکړه او وتواند چې د پاکستان پر وړاندې په دریمه ټیسټ لوبه کې برلاسه شي. د پاکستان د 201 منډو په ځواب کې ویسټ انډیز په 308 منډو وسوځید چې د بریټویت پکې 1200 نه سوځېدلې منډې وې. د دریمې ورځې په پای کې پاکستان په دویم ځل د ورځې په پای کې 100 منډې کړې وې او 4 لوبغاړي سوځېدلې وو. د انګلستان او سکاتلند فوټبال ټولنو د دغه لوبې تنظیمونکو د فیفا د دې خبرې روښانولو غوښتنه کړې چې که د نړیوالې اتلولۍ لپاره د لارموندنې لوبې پر مهال د کوکنارو یاد ګل پر خپلو کمیسونو لګول شي که څنګه. ټاکل شوې دا لوبه د لندن ویمبلي کې د نومبر پر 11 وشي. د فوټبال تنظیمونکو ادارې پر سیاسي، دینی او یا سوداګریزو شعارونو او پیغامونو بندیز لګولی دی. د انګلستان لوبغاړو پخوا په 2011 کال کې د مټو پر تورو بندونو د کوکنارو ګلونه لګولي وو چې جګړه کې ټولو وژل شویو ته درناوی وړاندې کړي. بیا هم فوټبال د انګلستان پریمیر لیګ کې د سوانزي روزونکي باب برادلی منلی چې لوبډله یې د سټوک پر وړاندې له 3-1 تازه ماتې وروسته له وسایني بې برخې ده. دوی د جدول له کته لوبډلې یوازې 3 نمرې مخکې دي. د لوبه کې د سوانزي پخواني بریدګر ویلفرید بونی 2 ګولونه وکړل. بونی د سوانزي له پریښودو راهیسې د دوی پر وړاندې د پریمیر لیګ تر ټولو ډېر ګولونه کړي دي.
هند شمالی هاریانا ایالت کې د خزو یوې ډلې د پړونی د نه تړلو یا نه پر سرولو هلې ځلې پیل کړې دي. د ګونګټ په نامه د پړونی د خزو ټول مخ پټوي او په دودیز ډول نارینه و ته د درنوي په موخه پر سرېږي. هغه خوونکې چې د هلې ځلې پیل کړې د سیمه کې د هندوانو او مسلمانانو دواړو یعنی د دواړو ټولنو ملاتړ ګټلی دی، خو بیا هم یو داسې ګام دی چې نظرونه یې سره ویشلي دي. په هند کې ځینې ښځې ژمنه کوي چې نور به خپل مخونه په پړونی نه پټوي. د هند په شمالي برخو کې ډیری هندوانې او مسلمانې ښځې مجبوره دي چې مخ پټ کړي. ځینې کلیوال مخ پټي ته د ادب او درنښت په سترګه ګوري. دا مهمه ده چې سړی وویني نو باید درنوي خولو په نیت مخ ځنې پټ کړي. زموږ په کلتور کې به څه پاتې شي که چیرې پرده نه وي. د هریانا په ایالت کې اوس ځینې ښځې مخ پټه ردوي. دلته ځایي خلک ګونګټ هم ورته وایي چې اوسې پر وړاندې مبارزه روانه ده. منجو یادوا ښوونکې ده، د پردې پر وړاندې یو کمپاین پیل کړی. زموږ د شخصیت ټیټولو او پر موږ د کنټرول لرلو په هدف دوی موږ ته وایي چې مخونه پټ کړو. که یوه ورځ دغو سړیو ته ووایو چې تاسو یوه ورځ په پرده کې بهر ووځئ، نو دوی دا کار نشي کولی. د سیمې کمشنر چندل شیکر هم د دغه حرکت ملاتړی دی. مخ پټول ځان ته د ښځو درناوی اغیزمن کوي، ځکه باید له منځه لاړ شي. له پیړیو راپدې خوا ګونګټ دلته دود دی. ځینې نارینه هم د دې کمپاین ملاتړ کوي. که موږ دوی ته حد ټاکو نو د زده کړو پایله څه ده؟ پرمختګ به څرنګه کوو؟ له اوسني وخت سره باید سم ژوند وشي. ځینو ښځو ته مخ لوڅي ډیر خوند ورکوي. په لومړي ځل نړۍ ویني. هسې خو زه لومړۍ مسلمانه ښځه نه یم چې پرده نه کوم. هیواد به هغه مهال پرمختګ کوي چې کلي یې مخ په وړاندې ولاړ سي. اوس چې کلي تر شا پاتې دي نو پرمختګ به له کومې خوا سي؟ او د خبرونې پای شېبو کې یو ځل بیا د سر خبرې ته ورسنیږو. زموږ همکار احمد یما شیرزاد تیره شپه په بغلان کې په یوې ترافیکي پیښه کې مړ شو. دی یو څلوېښت کلن و. دلته یې ځینې انځورونه ګورو. د افغانستان ولسمشر ماڼۍ په ټولو نیوکو سربیره د سولې بهیر د اسلام آباد له لارې پیل کړی دی. لکه څنګه چې زه د کابل په دې سیمه کې یعنې دشت ورچی او پل سوختي سیمه کې وینم، او د لمانځه تلو په حال کې ده. احمد یما، بی بی سی، د بغلان ولایت زندان. پرونه مو همدلته پای ته رسیږي. که بیا غواړئ وګورئ زموږ پیروپاڼه موندلی شئ. خو اوس مو په لوی څښتن سپارو. هر چیرې چې وئ ښه شپه ولرئ.